سلامونه او نیکی هلی ټولو لرو بر افغانانو ته زمانن د لایف انوال دی که جرنده وی د پلار ده خو په وار ده انشاءالله جرنده هم زمونږ ده وار هم زمونږ دی تور خاماره استماره وخت راتلونکی دی چې انشاءالله تا له دې خاورې نه مونږ وشړو او خپله ازادي والو افغانان ورونو دا ویډیو در باندې ګورم چې انشاءالله چې ما کومې خبرې کولې هغه ورځ په ورځ باندې انشاءالله چې ستاسې د کومک باندې هغه رښتې کیږي نو هیله کوم چې زما ویډیوګانې زما پیجونه بندیږي که بندیږي بیا هم تاسې زه بل پیج بیا جوړومه چې په هغې باندې به باچا کامول لیکلی وي نو اوس هیله کوم چې دا ویډیو وګورئ او دا پیج زما دا نوی پیج دی باچا کامول دا څومره چې تاسې شیرکیږي شیرکه چې زه تاسې ته اصلي پیغامونه ورسوم بل دا کم خبرې چې کیږي د طالبانو په باره کې چې دا د عیسایي خلک دي او دا کم منفي تبلیغات روان دي دروغ رښتې دا ټولې په نن لایب کې به تاسې زما ګورئ او انشاءالله په دقیق دقیق به یو یو خبره رښتې کومه نو اول تاسې باندې دا د ویډیو ګورمه چې ما څه ویلو اول تاسې دا ویډیو وګورئ ښه دا واورئ پاکستان د طالبانو فطرت سم نه دی پیژندلی طالبان افغانستان کې حکومت په اسلامي خلافت نشي بدلولی هغوی د پاکستاني حکومت سیستم ته سپک ګوري او یو ځل چې افغانستان کې خپل هدف ترلاسه کړي نو بل حکومت چې چپه کوي هغه به د پاکستان حکومت وي او تاسو لا له وړاندې په پاکستان کې ترینګلتیا وینئ ښه دا خو مو واورئ د افغانانو وروڼو د دې پوره تفصیل به تاسې انشاءالله چې د دې ویډیو به تاسې ته راشي مخې ته دا به تاسې پوره واورئ چې انشاءالله انشاءالله مونږ چې په کوم شي ته مبارزه کول او کوم شی هم غوښتو الحمدلله هغه شي ته اوس دغه معامله ورځ په ورځ روانه ده او مونږ دا ویلي او ضرورت هم دی ځکه چې څه کرې هغه به ریبې چې څه کرې هغه به ریبې پاکستانه چې څه دې کرلي انشاءالله اوس بیا ته د خیره د ریبلو وخت راغلی ته بیا خپله د خیره ریبې او مونږ د چا خلاف نو مونږ همدا ویلي چې مونږ غواړو چې دوستي ګاونډیتوب وشي او خو پاکستان نه غوښته چې دلته د ده عادت دی بې ادبي دی ډېره ډېره مافي زما دا لایفونه زمونږ پښتانه ګوري زمونږ خویندې میندې ګوري نو هغه بې ادبي دی مافي ویکوني به وړه خو دغه یې نه وړي نو هغه بل لفظ ورسره زه نه وایم نو پاکستان ته خپل دهشتګردۍ نه نه وړي نه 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 وختو او انشاءالله اوس ټایم را روان دی چې خپله سزا خپله دغه ویني افغانان ورونو مونږ به دا خبرې کولې چې د پاکستان په دې شي کې خیر نشته زه تاسو ته یو څو مثالونه درکوم یو سړی غلا کوي پردي کورونه ورانوي هغه وایي پردي سل کوره که وران کړي خپل یو کور به جوړ نه کړي نو پاکستان دهشتګردي کوله دهشتګردي کوي لګیا دی خلک ټریننګ کوي د دهشتګردو غټ اډې په پنجاب کې دي په پاکستان کې دي خو غل سړی ډاکو سړی خپل کور نشي ودانولی نو نن د پاکستان اقتصاد وګوره چې د یو پاکستانی چې دی 2,40,000 روپۍ قرضداره شوی یو دوه میاشتې درې میاشتې مخکې ما یو لایف وکړو هغه زما فیسبوکونه پیجونه خو بندیږي ما یو لایف وکړو چې د یو ډالر نه به 200 پاکستانی روپۍ جوړیږي 200 او هغه اوس 1,23,000 ته رسېدلي نو هغې وخت کې تقریبا 1,50,000 خو شاوي اوس 200 ته تقریبا رسېږي اقتصاد خو دلته د پاکستان په ضربې په دغه باندې دی او دا ملکونه چې ماتیږي ملکونه چې دغه کیږي نو هغه په اقتصاد باندې دغه کیږي چې اقتصاد کمزوری شي هغه ملکونه ماتیږي لکه وروسته چې سوپر پاور په جنګ مات نه شو په اقتصاد باندې مات شو همداسې برطانیې همداسې ډېر ملکونه نو اوس انشاءالله زمونږ د خپلو مقبوضه افغانستان چې کوم ښکته خاوره ده انشاءالله ټیم را روان دی چې همدغه طالب جان همدغه خلک به انشاءالله د دې ازادي الي او په کار هم دا ده ځکه چې دې مونږ ته اسلام غوښتو که نه مونږ خو مسلمانان یو مونږ خو الحمدلله وکتو طالب هم وکتو چې په افغانستان په کابل کې څومره اسلام و اوس دې ټولو ته معلومات نو اصلي اسلام چې دی اوس مونږ ښکته په کار دی چې مونږ په دې خپله کومه مقبوضه خاوره هم ده مقبوضه افغانستان یو خبره یاد ساتئ چې پښتونخوا به نه وی هغوی چې کوم افغانان ځان ته پښتون وي هغې ته به پښتونخوا نه وی دا ټکه پورې دا مقبوضه افغانستان دی دا زمونږ خاوره ده دا زمونږ وجود دی نو د دغه ټیم را روان دی چې انشاءالله دا مونږ ترلاسه کړو یا لوی افغانستان یا ځان ته پښتونستان دا زمونږ د کورنۍ خبرې دي خو د پنجاب استعمار نه بې ازاده وو
او ان شاء الله دې ته منډه ورکو دې ته بد احمد شاه ابدالي وخت را یادو. افغانان ورونو خلق راضی دلته رقم رقم خبر کی یو خبر یا ساته یاد رشته ویل نه دي رشته ویل رشته ګون کی سړی سره چې څوک رشته وي هغه سره د الله او د الله رسول کومک کوي او دروغجن سړی سره شیطان کومک کوي. زه تاسو ته څو خبرې کوم. ولی خان بابا خدای دې وبخي په رښتینکې دنیا دی په هغې وخت کې ګوره هغه ویل چې دا د افغانستان جهاد نه دی دا فساد دی فساد فساد و که نه و موږ یې تباه برباد کړو که نه هغه ویل دا د روس او د امریکې جنګ دی و که د روس او د امریکې جنګ و که نه و اوس مې د هر یو افغان سر خلاص دی که ډاکټر نجیب وګوري که ډاکټر نجیب وګوري د هغه رښتیا خبرې نن ولې موږ ځوانانو ته انرژي راکوي حالانکه ټول تقریبا په دې فیسبوکونو په دې کې 90% د مجاهدینو بچي دي خو د ډاکټر نجیب خبرې رښتیا دي هغه رښتیا ووي ویلې نن وګوري د هغه هر یو خبره رښتیا کېږي. نو ولی خان بابا چې کومې خبرې چې وي هغه ټولې رښتیا شوي نن هغه مړ دی مګر د هغې خبرې په نیټ باندې په ریکارډ باندې پردي دي او هغې چې کومې خبرې کړې دي فخر افغان باچا خان بابا یا نور زموږ ښکته مشرانو هغه نن ټولې په حقیقت باندې بدلې شوي. نو زه تاسو ته رښتیا رښتیا خبرې کوم حقیقت حقیقت خبرې به کوم چې نن خلک را پاسیږي طالب ته وایي چې ته د آیسای سړی ای طالبان ټول د آیسای خلک چې زه نه وایم چې په طالبانو کې به نه وي خو زه دا پوښتنه کوم قربان دي شم د آیسای خلک چې وو خو معلوم شو چې د اشرف غني صاحب حکومت ختم شو چېرته لاړه پیایه ورپسې د کوم ځای نه راغله خو اسلام آباد ته یوړه آیسای ته خو خلکو هغه وو بل ګورئ په طالبانو کې به وي داسې کسان به وي چې هغه به د دغې خلکو نه مجبوره یا به مشکلات لري هغه طالبان لګې دي ورځ په ورځ باندې هغې چاڼ کوي او هغې پسې لګې دي چې دغه خلک د خپلو سپونو نه وباسي. خو زه یو بل پوښتنه کوم چې دغه طالبان په ګوره زه طالبانو سره مخالفت لرم مخالفت زه یې معلوم دی خو زه تاسو ته رښتیا رښتیا خبرې کوم ځکه زموږ ځوانان چې دي ډېر زر په احساساتو کې راځي او د خلکو په دې منفي تبلیغاتو چې دغه شل کاله ډاکوان غله اوس فیسبوکونو ته راځي زموږ ځوانان ګمراه کولو کوشش کوي. زه اول دا خبرې کوم چې په 2 نه تر 6 پورې چې د مجاهدینو حکومتو 15 حکومت یې په دې کابل کې جوړ کړي وو 15 همدغه طالبان راغلل او د هغې جرړه ویسه افغانستان یو افغانستان کو یو افغانستان کو او اوس په دې د تېر شوي حکومت کې 40 ولایت او 40 حکومت او دا طالب راغی دا یو افغانستان کو د دې نه هیڅوک انکار نشي کولی د دې نه هیڅوک انکار نشي کولی چې 40 دغه ولایت او افغانستان او 40 بچیانې په کې وي د اشرف غني صاحب امر چا نه منلو یو شی چا نه منلو ولې رښتې رښتې نه وي او درو درو خبرې کوو دلته راځو چې یاره په کابل کې خلک د لږې مړه کېږي او هلته خلک خپل بچي خرڅوي او پلانې دي بستانې دي موږ بالکل دا خبره منو چې په افغانستان کې فقر او دغه شته خو ته 15 څلور کاله مخکې وګوره چې په همدې کابل کې خلکو خپل بچي رایستل نه دي د خرڅون دپاره ولې دروغ وایوئ په هغې هغه چې دا د 250 ملکونو کومک و زما په د علمن د علمان او د قندهار د مسافر چېرته پراته په دې کابل کې تنبان والي که نه والي د یخنۍ ته پراته که نه پراته چې نن موږ راځو سیا مهربانه دا کوو چې په کابل کې خلک د لږې مړه شو او زمانمه فقر شته دی سن اساس رد به راغلي خو ته هغه شپې هم رایادې کا ولې هغه شپو کې دغه خلک په تنبانو کې نه اوسېده په خټو کې نه اوسېده په هغه وخت کې دا خلکو خپل بچیان سرکونو ته نه راایسته ولې رښتیا رښتیا نه ویوئ او که تاسې ویوئ چې یاره طالب د آیسای دغه دی غلام دی نو دا تیر شوی حکومت ګوره موږ مخکې د دې وضاحت کو دا تیر شوی حکومت آزاد و آزاد یعنې خپلواک و خو همدغه خپل د دغه حکومت خلک اوس لایکونو ته راځي چې د 01 02 03 زموږ په وس کې زموږ په قدرت کې نه وه او دا وایي چې 3 وزارتونه غړغړ چې وو هغه امریکایانو په خپل لاس کې اخیستي وو نو بیا څنګه آزادي وه نو بیا څنګه خپلواکي وه و د خدای په لحاظ باندې ولې دروغ وایوئ ولې رښتیا رښتیا حقیقتونه دي خپل ولس ته نه وایوئ. زه د ملي اردو پسې ما دومره جړلی دومره د جمهوریت په ټیم کې زما زه د کومې ولسوالۍ چې یم د کامې ولسوالۍ 15 جنادې په یو ورځ باندې د ملي اردو والا راوړي قسم په خدای ده چې ما خپل پلار پسې دومره نه دي جړلي چې ما اردو ملي اردو پسې خپل جړلي دغه ټولې ویډیوګانې مې په دې نټ باندې پرتې دي. نو خبره دا ده چې زه په خپلو ملي اردو خفه کېدم خو دا باز ډاکوان غله د تخیم استاسې ما ته دا ووایي چې دا زورواکان جنګ سالاران نه دي علاج څه شو دا چا ختمول تاسې ما ته د دې جواب راکړئ ما ته د دې جواب راکړئ چې دا زورواکان جنګ سالاران چې بیا خو دې وو بچیان مې راووته سیا مهربانه هماغه شی نه دې جوړ شو د هغې د ختمولو تاسو سره کومه دغه وه چې امریکې درته نه ختمول 250 ملکونو درته نه ختمول دې خو یو یره خوره کړې وه په افغانستان کې غلا د خلکو بچیان تختول غصب زورواکي د خلکو نه په زور جایدادونه نیول د خلکو بچیان تختول دغه ټول شی نه ولس که دروغ ویم ما ته ویوه چې تون نالت دې په تاواني
که زه تاسو ته دروغ وایم خو د دې دپاره طالب راغی دلته یې ختم کړو بل چا ختمول که اوس زه دا خبرې کوم خلک وایي دا طالب شوی وروره زه طالب نه یم زه د ولس سړی یم زه په هغې وخت کې مې هم دا خبرې کړي په هغې وخت کې د اشرف غني صاحب په حکومت کې مې هم دا خبرې کړي په اشرف غني صاحب په حکومت کې ما غږ وکړو غږ چې اشرف غني صاحب لس زره ملي اردو زورواکان جنګ سالاران ټوپک سالارانو ته وباسه او چې کوم یو سر اوچتې په دې سر وانیوله ختموي ځکه د دې نظام دشمن چې دی هغه طالب نه دی نظام دشمن چې دی دغه زورواک او جنګ سالار او شو که نه شو افغانان ورنو که زما خبره دروغ وي زه درې کلنه ویډیو مخکې نه یې چې ما به جنګ سالارانو ټوپک سالارانو دا کړې ده دی خو به غصب کوو مړو بیا غصب کوو چې مړ به شو وروره هلته به یې خښ کړو وروره مزار به یې پرې جوړ کړو په میلیونهاو روپۍ به یې پرې مصرف کړي ګر چاپېره ځمکه به د هغه مړي وه دلته زما په زما خلک د ولږې مړه کېده د هلمند د قندهار د نورو ولایتونو ډوډۍ نه لرو دا کونډ یتیمان دی بس یې مهربانه هلته وروره غټې غټې ځان وانې بیا ګنبدې ووهلي دا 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 دروغ دي که دا رښتیا دي زه طالب سره مخالفت لرم مګر زه تاسو ته رښتیا حل ویم افغانانو ورنو ځکه چې په رښتیا حل کښې ما تاسو ته مخکې م ویلې زه به مړ یمه خو زما دا ویډیو به پاتې زما دا خبرې به پاتې خلک به وایي چې یاره واقعي باچا کاموال چې و حقیقت خبرې کولې ولې دلته خلک ګمراه کوئ ولې دلته خلک دغه کوئ ما دا بعضې را پاسېږي وي ولس ملامته دی ولس باید چې مقامت کړی وي وروره چې درې نیم لکه ملي اردو دي لرو دا دومره سیستم دی لرودو امریکایان هلته په کابل کې موجود وو هغې د تعلیم مقابله نه کوله ته راځي په ولس باندې ولې دا جنګونه ګنې ولسونه کوي جنګونه خو پوج کوي جنګونه خو ملي اردو کوي جنګونه خو حکومتونه کوي دا خو د ولس کار نه دی چې ولس تا سره راجوږي ولس خو تا دا شل کاله په پټو سترګو وساتلو همدغه یو دوه سوه کسانو یو نیم سل کسانو په دې وزارت نه ووځه په دې بل وزارت را ننوځه نه یې منم دا دی دا دی هغه دی په ټول منافقت دلته روان وو دغه د ملي درې نیم لکو ملي اردو چې وه د دې یقین وکړي چې دغه بعضې پکې د دېر زرو ملي اردو تنخوا اخېسته او پنځه زره ملي اردو والا م سره نه وو او دېر زرو کسانو تنخوا بهیې اخېسته دا خبرې به تاسو ته ټولې ثبوت شي نو دغه د نظام سکوت او د افغانستان د تباهۍ او د بربادۍ خلک چې دا تېر جمهوریت کښې دا ټوپک سالاران او جنګ سالارانو اشرف غني صاحب یې نه منلو وروره اشرف موږ نه چې اشرف غني صاحب ګنې غلط کار کوو اشرف غني صاحب د دنیا یو دویم پوه سړی وو یو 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 مغزی لرو ده مګر ما هغه په داسې ځای کې پروت وو چې هغه ورور صاحب مهربانه ګر چاپېره ته ټول ډاکوان او ټوپک سالاران او جنګ سالاران پراته وو هغه هر شی تاسې په سترګو لیدلی یو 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 زورواک یې به هلته بیا خلک مړه کړه د هغې باندې د حکومت وس نه رسېدو دا کمانډو چا د کمانډو دا تیاره چا ویشته په بامیانو کښې چا ویشته چا شهیدان کړه و ته خدای په لحاظ ولې ولې سترګې پټوئ نن په لغمان کښې یو کې شوی زه بالکل په پاسپورټونو دفتر کښې چې کوم کیس شوی بالکل غلط شوي دي خو ولې ستاسې دغه دغه د بامیانو کیس ولې نه یادوئ چې د ملي اردو والا تیاری ویشته او زمونږ د پیلوټان یې شهیدان کړه دا په جلال آباد کښې څلور ورونه په یو ورځ شپه باندې شهیدان نه کړه همدې د حکومت کسانو ولې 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 سترګې پټوئ موږ به نیوکه کوو د طالب په هر شي چې غلط کوي بالکل نیوکه کوو خو دروغ باید ونه ویل شي حقیقتونه خبرې وشي ورونو ځکه حقیقت دا دی چې صاحب مهربانه افغانستان څلور دېرش ولایت او څلور دېرش حکومتونه پکې وو طالب راغی ګډ ډوډې کړه وروره یو به وزارت غوښتو بل به والیتوب غوښتو بل به ویلې زه هرګ نیسمه بل به ویلې زه دا کومه زه هغه کومه ولې دا بدماشۍ نه ستاسې هیرې شوې زه لاړم کابل ته زه په خدای کښې نو که په موټر کښې روان وم چې مخکې د زورواکان راله چې راله لکه پیرانان چې را شي موږ موټر یو طرف ته کوو او دا تېر شو څلور پنځه موټرې داسې کلاشن کو بهیې داسې شی نه نیولي نه لمبر پلیټو په موټر وانې هېڅ شی پوښتنه مې وکړه ویل دا پلانې زورواکی دی جنګ سالاران دی ویلې د دې مخې ته څوک نه شي را تللې په دې کابل کښې په مرکز کښې که لږ ویلې ته وخوځېږي والله چې ویلې ودې دي هلته به امریکایان ویشتم په سړک نه شم تللی هلته به ورور د ټوپک سالارانو جنګ سالارانو ویشتمه ولې رښتیا حل نه وایي دې ولس ته دلته را شئ صاحب مهربانه چې دا دی او هغه دي خلک د ولږې مري بستانې کار کېږي پلانې کار کېږي زمونږ دا منو چې فقر ولږه شته خو هغه ولږ هم را یاده کړه چې په دې جمهوریت کښې چې د دوه پنځوس ملکونو کومک را روان وو او زما خویندې میندې صاحب مهربانه په تورخم او په سپین بولدک تللی او دا خلک تلل په پاکستان او بل ایران او دې ځین ته مهاجر کېده خلک هم صاحب مهربانه د ولږې بېګاله ته ورشي دا د خیرې کومې دغه چې دي دا د خیرې والا کوم دغه چې دي دا پروګرامونه چې کوي ته ورشه د هغې پروګرامونه پنځه کاله څلور کاله مخکې وګوره چې څومره فقر وو په ننګرهار کښې څومره فقر وو په کابل کښې څومره فقر وو په هلمند کښې څومره فقر وو په قندهار کښې ولې دا سترګې پټوئ افغانان ورنو موږ به دلته
صحیح صحیح خبرې کوو موږ دا ویو چې انشاءالله زموږ اصلي مقصد چې دی اصلي مقصد د دوه وختو په دی به یو وخت ډوډۍ خورو خو خپله خاورم چې دا انشاءالله تر ټکه پورې دا به انشاءالله د دې وخت را روان دی او دا به ترلاسه کوو ما ته دې دا خلک دا ووایي چې د ډورنلینډ معامله چې ده دا د تیر جمهوریت کې دومره ګرمه وه که اوس دومره ګرمه ده په تیر جمهوریت کې به زموږ ملي اردو والا راغل عملیات بیا که وروسته نه به ټوپک سالارانو جنګ سالارانو به د ټلیفون کړو چې وروسته شه ځکه پیسې د آی سای نه خوړي د آی سای جنټان خو اصلي هغه وو چې په اخره کې په تیاره کې کېناسته او اسلام آباد ته لاړه او شاه محمود قریشي ته په لاسونو باندې پرېواته چې تاسې راځئ چې یاره د طالب چې دی دا د آی سای جنټې لږ په دې ګریوان کې سوچ وکړئ لږ په دې ګریوان کې سوچ وکړئ خپل شخصي مفادات هم دلته مه دوامت راکوئ دلته هم ملي سوچ وکړئ ملي فکر وکړئ خیانت هم کړی زما ملي اردو هم په ځای پرېښې ده زما ډېر داسې خلک دي هغه هم په ځای پرېښوده تاسې په جازونو کښې راکېناستئ را وتښتېدئ تاسې دلته غلو را تښتېدلی سئ تاسې اوس دلته راځئ د افغانستان خبرې کوئ که تاسې سره چېرته احساس وې تاسې چې سره افغانان وې خو تاسې هر یو دا خارج خو لیدلی وو که نه په خارج کښې څوک یو روپۍ غلا کوي خیانت کوي جنګ سالاري کوي ټوپک سالاري کوي تاسې سره خو دوه پاسپورټونه وو تاسې خو دا خارج لیدلی وو چې څنګه په قانون جوړ دی څه رقم دې خلکو دې خپل خلکو له خدمت کوي دغه سیاست مدار تاسې ټول ډالر را واخیستئ مهربانه محلونه هم پرې جوړ کړه تاسې د دې وخت فرعونان محلونه هم پرې جوړ کړه زه مهربانه زموږ ولس هم سبا و برباد کړو نن را پاسېږئ تاسې دعوه کوئ چې خلک په افغانستان کښې دي لږې مړي دا واز به موږ اوچتو موږ ولس چې موږ دا اته کاله لګیو د افغانستان دپاره مبارزه کړو دا واز تاسې حق نه لرئ چې اوچت کړئ ځکه چې تاسې خپله دې ولږې سره خلک مخامخ کړه تاسې خپله غلاګانې کړې تاسې خپله دا وطن چور کړی موږ یو خبره کوو افغانانو ورونو چې طالب بالکل افغانستان د تجزیه نه چې 1996 کښې چې دې 15 حکومتونه جوړ کړي وو دې د آی اس آی او د سی آی ایجنټانو دا د مجاهدینو لیډران د تخیم دا د دې دا ګوره غټ فرعونان دا د دې وخت غټ فرعونان قاتلان خاینان دې 15 حکومتونه جوړ کړي دي موږ ته د جهادونو خبر کړي جهاد عام مجاهدینو کړی هغې ته موږ احترام لرو د روسانو په خلاف خو دا جنګ د وروس او د امریکې وو مینځ کښې بکې موږ تباه او برباد کړو نو دې راځي هغه وخت کښې همدغه جنګ سالاران او ټوپک سالاران او په دغه تېر حکومت کښې همدغه جنګ سالاران او ټوپک سالاران او دغه مجاهدینو چې دانته ویلې هغه وخت کښې مو افغانستان تباه کړی و او دا بیا هم تباه کړو افغانستان او په 1915 کښې هم دې د شهید داود خان په خلاف باندې جهاد کړی په هغې وخت کښې و افغانانو ورونو دا ټوله یو پروژه وه په دې باندې سوچ وکړئ فکر چې هغه غله ډاکوان چې په 1922 کښې افغانستان چور کړی و د افغانستان 913 نیلام کړی وو افغانستان یې در په در کړی وو بیا وروره د بون کانفرانس وشو په جرمني کښې او همقه غله یې راوسته وروره په چوکیو کېنول همقه غله یې راوسته په چوکیو کېنول وروره د هر ولایت چې وو هر ولایت چې وو د یو ملک مربوط وو زه به تاسو ته یو مثال درکړم نور به تاسې خپله پوه شئ دغه چې وو ګل آغا شیرزی د ننګرهار والي وو اوباما چې انتخابات ته ودرېدو مستقیم راغی جلال آباد ته مستقیم جلال آباد ته راغی کابل ته رانغی مستقیم راغی دغه جلال آباد ته کرزي صاحب ته ورنه راغی خو پوه شئ چې دا څه څه لینډ دی نو په دې باندې باید موږ او تاسې ماغزه خلاص کړو باید سوچ وکړو په منفي تبلیغاتو باندې لاړ نه شو طالب سره ګوره زما زه طالب ته په څه اختلاف لرم په ملي بیرغ یې ورسره لرم ښکاره خبره ده چې ملي بیرغ طالب نه مني نو پوه شه چې افغانستان نه مني افغانیت نه مني دا ملي بیرغ چې دا موږ ویل چې دا زموږ د وطن زموږ مور دی زموږ د مور صادر دی ملي بیرغ زموږ د اتفاق یو ځای دی طالب که دا ملي بیرغ نه لګوي او ملي بیرغ نه مني نو پوه شه چې طالب اتحاد او اتفاق نه غواړي پوه شه چې طالب بیا د پنجاب او د امریکې په پروژه باندې کار کوي چې ملي بیرغ نه مني ملي سرود ملي بیرغ دا د شی نه دي موږ داسې نیوکې وکړو چې هغه د اصلاح دپاره د افغانستان د یووالي دپاره د اتفاق دپاره زموږ ملي بیرغ چې دی زموږ د زړه سر دی دا وګورئ ولي که دا طالبه ستا بیرغ نه منم چې ته زما ملي بیرغ ونه والله کښې دي منم دا یو زما سالمه نیوکه ده زما حق ده چې زه ویم د بیرغ سره د چا څه دښمني ده د بیرغ سره څه دښمني ده که چېرته طالب غواړي چې افغانان رانږدې کړي او دې وطن کښې اتفاق اتحاد جوړ کړي نو دا درې رنګه بیرغ دی په هر کوله کښې ته وګوره چې څومره ځوانان داسته یي او وطن په ځوانانو جوړېږي نو دا زما نیوکه ده دا زه کومه لګیمه په دې باندې خو دغه اوس چې کوم تبلیغات روان دي د طالب په خلاف دا کوم چې دروغ درب روان دي دا وروره بالکل دغه دي چې دومره حالت دومره نه دی خراب دا څومره چې خلک اوس منفي تبلیغات کوي د خپل دغه د فیسبوک لارې نه راځي او زموږ د ځوانانو دغه کوي افغانانو ورونو موږ او تاسې به ملي سوچ
ملي فکر کو او ان شاء الله ان شاء الله ورځ را روان دي چې مونږ په پخکته وطن کې دغه کم شریعت چې دی اسلامي نظام چې دی دا په ټول پنجاب کې راولو خو تر اټکه پورې به په خپله خاوره وان ان شاء الله دغه نظام مونږ مسلمانانو مونږ ته الله دا حق را کړی دی چې مونږ شرعي او یو صحیح قانون محمدی هلته راشي په دې کې هیڅوک هم دغه نه وایي نو دا زمونږ حق دی چې راولو په خپله خاوره کې په پنجاب کې خو بیا ډېر ضرور دی ځکه چې هلته خو بیا د دهشتګردانو اډې دي ایله منډۍ ده شرابخانې دي د دنیا کوم ناروا چې دا په کوپارو هیوادونو کې نه کېږي کوم چې په پنجاب کې کېږي نو هلته به انشاءالله مونږ ورته بالکل چې کوم د پنجاب طالبان دي هلته د اسلامي نظام راولي شرعي نظام دې راولي ځکه او دا زمونږ د غم دی ځکه مونږ مسلمانان یو ځکه چې یو شی ځان ته خوښو بیا بل ته باید خوښ کړو پاکستان ځان ته کوپري قانون ایله منډۍ غواړي مونږ ته شرعي غوښتو خو مونږ ځان ته هم دغه غواړو تاسې ته هم غواړو چې هلته دا اسلامي نظام تاسې کې راشي ځکه چې ډېر دغه روان دي او زه ښکته د مقبوضا افغانستان پښتنو ته ویم چې انشاءالله ډاډه اوسئ په سلو کښې هم اویا فیصده مزل کړی دېرش فیصده شل فیصده مزل پاتې دی انشاءالله ورځ به ډېر زر راځي چې مونږ ټول لر وبر به یو ځای کېږو او انشاءالله یو لوی افغانستان خاوند کېږو به او د خپل وطن خاوند کېږو به انشاءالله اوسه پورې تاسې چې هستئ مونږ پوهېږو مشکلاتو کې هستئ ډګریانې لرئ تعلیمونه هم کړي دي غټ مشکلاتو سره مخامخ هستئ خبره نه شئ کولی تاسې ورکېږئ تاسې وژنې دې تور خامار سوات وخوړو دې تور خامار دیر وخوړو دې تور خامار باجوړ وخوړو دې تور خامار ممن وخواړه دې تور خامار وزیرستان وخوړو دې تور خامار افغانستان وخوړو ورځ په ورځ باندې د ده دا خوله همداسې غټېده او همداسې را روان وګوري دې حالت ته وګوري همداسې یو شی لکه قبایلو ته راتله په قلاره زمونږ قبایلو کې چې کوم وحشت وکړو هغه په دنیا په تاریخ کې چا نه دی کړی او همداسې انشاءالله افغانستان ته یې خوله نیولې وه انشاءالله اوس به د ده خوله بندېږي او د ده په خوله به انشاءالله مونږ لاس دو او انشاءالله خپله ازادي بالو بالکل ډاډه اوسئ مایوسي نشته دی او زه دا اینمه دا خوب چې په 2022 کې به انشاءالله لر و بر یو افغان دا به انشاءالله جوړېږي یو لوی افغانستان نو افغانانو پښتنو ورونو زما د لایب مقصد دا زه ما تاسې ته حوالې درکړي چې رښتیا خبرې چې رښتیا خبرې هېڅکله دا کېږي نه هغه را وځي رښتیا ورسره ما درته وویل چې الله مل دی نو انشاءالله مونږ به د خپل وطن لپاره مبارزه کوو نه مونږ د طالب په قصه کې مونږ لکه څنګه چې په جمهوریت کې په د اشرف غني صاحب په حکومت کې نیوکې کولې د کرزي خو دومره نه وو هغې وخت کې دا فیسبوک دومره نه وو خو د اشرف غني صاحب په وخت کې بیا دغه مبارزه ډېره شوه اوس بیا هم کوو بیا به هم کوو بیا به هم کوو ملي فکر ملي سوچ شخصي دغه به دلته نه پالی او دا منفي تبلیغات نه چلېږي چې دلته راشي ته مهربانه چې افغانستان نه بالکل اور جوړ کړي تنور ته جوړ کړي زه په خپله هلته په اروپا کې ناست یم او افغانستان ته وروره داسې تبلیغات وکړم چې دلته وروره د خلکو ژوند خراب کړمه حالات به انشاءالله چې صحیح کېږي حالات به انشاءالله د یووالي طرف ته دي او مونږ پوره توجه په ډورنلان باندې غواړو نن هم په کونړ باندې دغه مزیل د تور خامار راولي دي خو انشاءالله د تور خامار دا وخت را روان دی چې دا د خیره د دې خاورې نه د دې پښتانه د لر وبر افغان خاورې نه مونږ وشړو او خپل پاټک باندې ورواړو دلته مونږ خپل بیرغ او خپل ازادي واړو ځکه چې دا درې اویا کاله پښتانه چې دي هلته غلامان دي هلته وروره محکوم دي او دې پرې قبضه کړې ده ناجایزه قبضه دا زما ځمکه ده دا زما حصه ده او کوم سړی چې وایي ما ته الله دا دغه را کړې ده دا ما ته الله دا ځمکه را کړې ده او د دې حقدار مونږ پښتانه یو مونږ افغانان یو انشاءالله چې نه به په ښکته مقبوضه افغانستان کې د قاضي اعظم عکس یي او نه به د محمد اقبال عکس یي او نه به د اردو وي انشاءالله دغه زه به جنت ته زه به پښتو ته د جنت سره ځم د حمزه بابا شعر دی که نه هغه مطلب یې بل دی خلک د بل شعر وانې نو انشاءالله دلته به زمونږ خپل اتلان یې مونږ خپل قهرمانان به دا خبره یا ساتئ چې خپلو بچو ته خپل تاریخ د احمد شاه بابا میرویس خان بابا د محمود غزنوي د باچا خان بابا د خان شهید دغه ورته وښیوئ دغه وانې پوه کوي چې دا درې اویا کاله برین واش کړي دي مونږ نه خپله پښتو هېره کړې مونږ نه خپل تاریخ هېر کړی په پردي ژبه لګې په پردي ژبه باندې هېڅ یو قوم ترقي نه شي کولی چې تر څو پورې هغې خپله ژبه باندې ترقي نه کړي چاینا وګوره خپله ژبه یې ده ترقي کړي فرانسه وګوره خپله ژبه یې ده ترقي کړي انګلینډ وګوره خپله ژبه یې ده ترقي کړي همداسې جرمني وګوره هر ملته چې دلته ورشي د ترقۍ هغه اولني دغه یې دا دی چې هغه په خپله ژبه باندې تعلیم په خپله ژبه خبرې خپله ژبه مخکې وړل ترقي کېږي همدغه شان سعودي او د عرب هم وګورئ نو خبره دا ده چې په فرانسه کې څوک انګلیش پېژنیم نه زه خو ځم یوروپ ته ځم راځم
په جرمني کې څوک انګلیش پیژنیم نه، د سره وینه د سره وینه په خپل ژبه باندې دغه کوي، نو خپل ژبې او خپل قوم ته خدمت وکړي. او دا دوه پسه دی، درې پسه ده، دا پرېږدي دا چاینیز ګلخانان، دا چاینیز ګلخانان په خپل ځای پرېږدي. دا چې کله بنګلادیشانو بنګال ازاد وو، په هغې وخت کې په بنګلادیشانو کې یو څو ګلخانان وو چې هغې هم وروره د خپلو بنګلادیشانو خلاف خبرې کولې. مګر بنګلادیشان وګورئ نن د اقتصاد یې د پاکستان نه ښه دی، نو انشاءالله دا به لګیې کاروان به وي رواني او سپي به غپېږي هغې پسې مه ګرځئ. موږ به انشاءالله مقصد هم دا دی چې د لوی افغانستان د لر او بر یو افغان او د دې د یوځای کېدلو او د ډورنلینډ د دې کرغنې کرښې ختمېدل او جوړېږي به انشاءالله یو لوی افغانستان. نو افغانان ورونو، ما تاسو ته داسې ډېر لایفونه کړي دي او ما تاسو ته همدا خبرې کړي چې د پاکستان د ماتېدلو ټیم دی، دا به انشاءالله ماتېږي او یو نسل پنځه تقسیمه کېږي به. او دا زما یوازې خبرې نه دي، دا ځینې نورو ډېرو خبرې دي. انشاءالله دا وخت یې رانږدې دی. موږ سره چې کوم زیاتی کړی، موږ سره چې کومه ناروا کړې ده، قسم دی که د یو پښتون دی یو افغان زړه نه ووځي، او که څوک هم زړه نه اوباسي، هغه به ډېر بې غیرته افغان پښتون به. نو انشاءالله چې د دې ټولو څلوېښت پنځه څلوېښت کالو دغه حساب به م ورسره کوو چې موږ سره کوم زموږ په سرونو تجارت کړی، کمې زموږ ځوانان وژلي، کمې زموږ خویندې میندې بې عزته کړي، دا ټولې پر ریکارډ وانی. دا څوک دا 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 د شمپو سرو کار نه دی چې دا بدل والي، دا د ځیګه ځوانانو ځیګه افغانانو پښتنو کار دی. زه خپل هم په شامپو سری نه ځم، داسې کومه خبره نه ده، خو دا مثال مې زما مقصد دی یو بلو. نو خبره دا ده چې افغانان ورونو، زما پیج دا پیج هم زما لایک کوي او په منفي تبلیغاتو باندې مه ځئ، په رښتیاو خبرو باندې ځئ. دلته موږ نه غواړو چې زموږ په افغانستان کې یو بل جنګ ونښلي. موږ به د سولې دپاره کار کوو، یووالي دپاره به کار کوو، نیوکې به کوو، د نیوکو نه یو انچ هم نه روسته کېږو. خو غلط منفی تبلیغاتو ته پام کوو چې زما ځوانانو همیشه هم زه سپورټ کړی، همیشه هم زما خبرې اورېدلي. ډېر ستاسې نه مننه کوم، خو په غلطو تبلیغاتو باندې به نه غولېږئ. دلته دا هغه خلک دي، دلته اوسه راغلي اروپا ته، چې دې دا شل کاله زموږ پوښتنه ونه کړه. زموږ په دې اروپا کې موږ څومره کمپین کړو د افغانستان دپاره، څومره کمپین هم کوو. تا کوم یو وزیر لیدلی چې دلته راغلي زموږ پوښتنه یې کړي، یا دې کوم سفیر لیدلی چې یو ورځ یې پروګرام جوړ کړی دی چې دا پلانې بستانې دا خو د دې وطن دپاره مبارزه کوي، راځئ ورځ خو ته یو پروګرام جوړ کړم، رادلته یو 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 شین چای وده پوخ کړمه، یو ویښمه چېره. دا هغه ځوانان دي چې په اروپا کې موږ ته کمپین کوي، افغانستان ته خدمت کوي. تاسې لیدلی ما ته وښایې. او دغه ګوره، تاسې وګورئ همدغه دغه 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 خلک دي چې اوس دلته راځي. صاحب مهربانه، ذهن سازي کوم، ذهن سازي ته مه کوه، مهرباني وکړه. ته دې خپلې کومې ډالر چې دي پټ کړي، د هغې حساب در سره باقي دي. افغانان که چې شی نه په اروپا کې پاګۍ باندې سر ولي، تاسې موږ پېژندلی استئ، تاسې ډېر زیات خیانت وکړو، تاسې د افغانستان ملت سره خیانت وکړو، تاسې د افغانستان شخصي پراپرټي ګرځولې وه، دا د ځمکې او حساب او ډالر او دا هر شی ټول افغانانو ته معلومات دي. تاسې ته موږ ضرورت نه لرو چې تاسې دلته لایبونو ته راشئ. موږ ته خپل قهرمانان اتلان معلوم دي. زما ملي اردو چې وه قهرمانه ملي اتلانو، هغه ما مخکې دا ویلې چې په دنیا کې داسې اسلامي ملي اردو نه وه څنګه چې زمونږ وه، خو دا بعدې جنګ سالاران ټوپک سالارانو د پاغې په سر باندې سودا وکړه. الله دې د خوشحال سادا غونده کې، الله تعالی دې د خوشحال سادا غونده کې ځوانان زموږ په افغانستان کې لري. الله تعالی دې موږ او تاسو ته دغه رمضان بشر دوست غونده کې وطن پرست خلک ژوندي لري. الله تعالی دې د اشرف غني صاحب په شان دې پوه کسان موږ ته راکړي چې وطن جوړ کړي. خو کاشکې چې د اشرف غني صاحب د یو بل مسلمان ملک رئیس جمهور وي، نه د افغانستان، ځکه چې هلته بیا ډېر کار کړی وي. خو د بده مرغه په لیوانو کې دا وشو. خو ځه دیم ولا کې خوره ویني، نو په لام سپارمه ښه شېبې ورئ، ښه وخت. انشاءالله لیب ته به م راځو او خبرې به کوو، او انشاءالله چې د ازادۍ ورځې را روانې دي، چې موږ دا افغانتار چې دی دا په کباړ کې خرڅ کړو، او هغه د خپلو تیارو چې کومې زموږ لیلام کړې وي په دوه نوي کې د هغې بدلتې والو، او دا کباړیانو ته ویو چې مفت وړه، مفت دا کباړ مفت وړه چې تاسو ستاسې کاروبار وشي. نو په الله تعالی هم خوشحاله آباد لره، ښه وخت ولرئ. زما سره هم دومره ټایم و، ملګري غوښتنه کوي د خبرو، خو زه دومره ټایم نه لرم چې ته روان یم. په ډېرې بخښنې سره الله مې عزتمن لره، دا ویډیو چې څومره شیر کیږي په ګروپونو کې او په دې دا کې شیر کړي، دا زما پیج هم لایک کوي چې تاسې ما سره ملګري برنامې به زما اورئ، او رښتې به وي انشاءالله. او د مبارزې ټایم اوس راغی، اوس ځکه اوس لوی افغانستان جوړېږي، ځکه موږ خپل مقبوضه افغانستان انشاءالله ترلاسه کوو، او د تور خامار پاټک وانی وراړو. پالان سپاره مخه.